آیا پاکستانی پوځیانو په خوست کې ځینې کورونه تلاشي کړي؟ د خوست د ګربزو د ځان شورا کلي ځینې اوسیدونکي دا کوي چې تر یوې نښتې وروسته پاکستانی پوځیانو ډیورنډ کرښې ته نږدې د افغانستان اړخ ته کورونه تلاشي کړي دي، خو طالبان دغه ادعاوې ردوي او وایي چې پر ټوله خاوره کنټرول لري. د خوست ولایت د ګربز ولسوالۍ د ځان شورا کلي ځینې اوسیدونکي وایي د تېرې جمعې په ورځ له هغه وروسته چې ډیورنډ کرښې ته نږدې پاکستاني طالبانو د پاکستان پر یوې سرحدي پوستې برید وکړ، د پاکستاني پوځیانو د خوست څو کلي په توغندیو ویشتې. دوی ادعا کوي چې پاکستاني پوځیانو ځان شورا کلي ته ورغلي او شمېر کورونه یې هم په دې نوم تلاشي کړي دي چې د پاکستاني طالبانو جنګیالي پیدا کړي. د یاد کلي به اوسیدونکي چې خپل مستعر نوم اعجاز خان راپېژني د ویچا ولایت وویل د پاکستان پوځ پوستې دوی ته نږدې پراتې دي او د تېرې جمعې په ورځ یې په درنو وسلو د دوی کلي وویشتل. د تېرې جمعې په ورځ څو ډزې وشوې، پته ونه لګېده چې د دوی لخوا وشوې او که له تېخوا وشوې، خو دوی نوم ورته ورکوي چې د ټي ټي پي له لورې دا ډزونه شوي دي. له دې نه یو ساعت وروسته ټوپکونه، هوانونه، سپکې او درنې وسلې وې چې 56 کیلومتره افغانستان کې کلي وویشتل. درې څلور کسان یې ټپیان شول. اعجاز خان وایي تر دغه نښتې وروسته په سبا یې پاکستاني پوځیان چې په اردو او پښتو یې خبرې کولې د دوی کلي ته ورغلي، د یو شمېر کورونو دروازې ورټکولې او پاکستاني طالبانو پوښتنه یې کوله. د ځان شورا کلي دغه اوسیدونکي وایي چې د پخواني حکومت وروسته پاکستاني پوځیان په ډاډه د دوی کلیو کې ګرځي او هیڅ د ویرې احساس نه لري او داسې فکر کوي لکه په خپله پاکستان کې چې ګرځي. دوی وایي د دوی دوکانونو ته د سودا اخیستلو لپاره ورځي. خو د طالبانو د کورنیو چارو وزارت پر خوست د پاکستان د پوځ له لورې برید او د افغانستان په خاوره کې د هغوی له لورې تلاشي ردوي. د کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالنفی ټکور د ویچا ویلات وویل د مطلق موږ ردوو هیڅ حقیقت نه لري. هیڅوک نشي کولی چې زموږ هیواد ته او یا زموږ ارضي تمامیت ته په چپه سترګه وګوري. خو د ګربز ولسوالۍ اوسیدونکی احمد د ویچا ویلات وویل چې د پاکستان د پوځ له ویرې ډېرې کورنۍ د ګربز ولسوالۍ نورو کلیو او د خوست مرکز ته کډه شوي دي. د خوست امنیې قمندانۍ لپاره د طالبانو ویاند مستفر ګربز که څه هم د پاکستان پوځ وروستي توغندي برید او د افغانستان په خاوره کې د پاکستاني پوځیانو تلاشي ردوي، خو وایي چې یوه اونۍ وړاندې افغان طالبانو او د پاکستان پوځ ترمنځ د ګربز ولسوالۍ په مستربل سیمه کې پر سرحدي ستونزو د سپکو او درنو وسلو جګړه شوې وه. نوموړی وایي چې په سرحد کې د طالبانو سرحدي سرتیری موجود دي. دوی دوه ورځې وړاندې د طالبانو د دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد هم د خپل پلار د مړینې تلینې لمانځلو په مراسمو کې د ګاونډیو هیوادونو له ستونزو شکایت وکړ. خدرمنو لیدونکو، له غوږنیونه مننه.